نو بیا هم وجل جایز وګرځیدل او دا چې رسول الله صلى الله عليه واله وسلم لبيد ابن الاعثم خبث هغه يهودي ساحر نو وجل ذكر رسول الله صلى الله عليه واله وسلم دخل ځان انتقام نه اخلي او بل دا چې رسول الله صلى الله عليه واله وسلم نغشته چې دغه يهودي په وجل سره د مسلمانانو او دده صلى الله عليه واله وسلم د حلفاو انصارو فما بين کې فتنه جوړ. امام شافعي رحمه الله واي د کتابيانو ساحر ترڅو چې د پخپل سحر سره څوک نوي وژلی نه وژل کېږي، مګر که بیا څوک په سحر سره ووژي نو دی وژل کېږي. د ابن قدامه رحمه الله هم دغه رایه چې د کتابيانو ساحر د ده د سحر په خاطر نه وژل کېږي ترڅو چې په سحر سره یې څوک نوي وژلی، او دا چې دی د بل په وژلو سره وژل کېږي دا وژل یې قصاص دی نه د سحر په خاطر، او دا هم ثابته ده چې لبيد ابن الاعثم يهودي پر رسول الله صلى الله عليه واله وسلم سحر وکړ او لبيد یې نه ووژل. او څرنګه چې شرک تر سحر په ګناه کې لوړ دی او په شرک نه وژل کېږي نو په سحر څنګه ووژل؟ او هغه احاديث چې د ساحر وژل بیانوي هغه د مسلمانانو د ساحر په متعلق راغلي دي، ځکه مسلمانان د سحر په کولو سره کافر کېږي نو خود وژل کېږي، مگر کافر خو دا اصل کافر دی ورون دا خو د ساحر حکم. اوس پوښتنه دا ده چې آیا د سحر خلاصول په سحر سره روا دي که یا؟ په یوه سړي سحر سوی په تکلیف او عذاب کې شپې تېروي، آیا دته دا اجازه شته چې د دغه سحر د خلاصولو دپاره ساحر ته ورشي که یا؟ په دې مسئله کې د علمای کرامو اختلاف اوس به ان شاء الله تعالی په مختصر ډول سره درته بیان کړم. اول قتاده رحمه الله وای ما وسعید ابن المسیب رضی الله تعالی عنه ته وویل یو څوک دی چې په هغه سحر سوی یا د خپلې ښځې ته قتل سوی دی، آیا دا جایزه ده چې دغه سحر یې باطل کړسي؟ سعید ابن المسیب رضی الله تعالی عنه چې د تابعینو د لویو علماو څخه دی وویل دا کار پروا نه لري، ځکه په دغه سره اصلاح مقصد ده او هر هغه شی چې هغه نفع رسوي د هغه څخه منع نه ده سوی. دوهم قرطبي رحمه الله وایي علما کرامو اختلاف کړی دي چې آیا د ساحر څخه دا غوښتل کېدلی سي چې د دغه مسحور سړي سحر ور خلاص کړي؟ وایي سعید ابن المسیب رحمه الله اجازه ورکړې ده، لکه څرنګه چې امام بخاري رحمه الله ذکر کړی ده او مزني رحمه الله هم ودغه قول ته ميلان لري. او امام شعبي رحمه الله واي لا باس بالنشره العربيه، فنشره العربيه كي فروا نس. او حسن بصري رحمه الله بد بللي ورون نشره العربيه يو كسم علاج چې عربو به په هغه سره د هغه چا علاج کاوه چې د دوی به دا خیال سو چې په دغه سړي سحر سوی یا پیرانان پر کښېنستلي. درېم ابن قدامه رحمه الله وای هر هغه څوک چې د سحر باطلوي کې دغه باطلېده په قران مجید یا په اذکارو یا په داسې خبرو سره وه چې په هغو کې ناروا شی نه وي نو پروا نه لري، او کې سحر په سحر باطلاوه امام احمد بن حنبل د هغه څخه منع کړی ده، خو د ټولو اقوالو په آخر کې هغه معتمد او متفق علیه قول دا دی چې د سحر باطلېده په دوه قسمه سره کېدلی سي، یو دا چې سحر په دعا قرآن کریم تعوذات او په مباح رقیه سره باطلوي دا جایز او روا ده، او که سحر په سحر سره باطلوي دا د شیطان د عمل څخه دی، ځکه په دغه طریقه کې هم د شیطان څخه کومک غوښتل کېږي، د شیطان رضائیت غوښتل کېږي او د شیطان تقرب پکښې دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي النشرة من عمل الشیطان، چې د دغه حدیث شریف څخه مقصد هم دغه قسم د سحر باطلېدل دي چې سحر په سحر باطلوي، او بل دا چې په ساحر څنګه سحر باطلوي څنګه ورځي، حال دا چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ډیرو احادیثو کې وساحر ته ورتګ منع کړی دي، او صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي که چا د ساحر تصدیق وکړي فقد کفر بما انزل علی محمد، نو سحر په سحر سره باطلول ناجائز او ناروا دي، خو په قرآن مجید اذکارو او دعاو سره جائز او روا دي.
یو څوک پوښتنه کوي چې آیا فقط د سحر زده کول روا دي که ناروا؟ سحر نه کوم، فقط د زده کولو په باره کې څه حکم دی؟ د دې پوښتنې په جواب کې د علماء کرامو و اقوالو ته غوږ ونیسئ. حافظ ابن حجر رحمه الله وایي دغه قول د الله عز وجل چې فرمایي انما نحن فتنة فلا تكفر، فديك اشاره ده چې د سحر زده کول کفر ده. وهم ابن قدامه رحمه الله وايي د سحر تعلم او تعلم يعني زده کول او بل چاته ورسول دواړه حرام، چې په دغه قول کې د اهل العلم او علماو فت اختلاف ندي را معلوم. د هنبلي مذهب علما وايي ساحر د سحر په زده کولو او کولو یو قسم کافر کیږي، حتی که د دغه سړي په عقیده کې د سحر د زده کړې حراموالی وي یا حلالوالی، یعنی دا فرق نه لري که دی دغه زده کړه حلاله بولي که حرامه بولي، خو دی په دغه زده کړه سره کافر کیږي. ابو حیان په بحر المحیط کې وایي هر څه چې د سحر د زده کولو حکم دی هغه داسې دی، هر هغه سحر چې په هغه کې د غیر الله تعظیم کیږي، یعنی بې له الله عز وجل څخه د بل شي تعظیم پکې وي لکه د ستورو یا شیطانانو، دا خو د علماو په اجماع سره کفر دی. نه زده کول روا دي او نه د هغه عملي کول، او د غرنګه هغه سحر او د غرنګه د هغه سحر زده کول حرام دي کم چې د هغه په واسطه په خلقو کې دشمني او عداوتونه پیدا کیږي، او په هغه سره د خلقو وینې بهول کیږي، یا د میړه او ماینې جلایوالی یا د دوستانو جلاوالی پکیږي. محترم ورونو، څرنګه چې پتاب پای ته رسیږي او زموږ نور بحث هم پاتې دی، نو انشاء الله تعالی په راتلونکي دوهم نمبر پته کې به د سحر قسمونه او د هغه علاجونه درته واورول سي. وما توفیقی الا بالله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعاء